PTI MNHO ان شاء الله خدای به ور پسی بیا رون کی ان شاء الله د دنه سکار کردگی شتا نس ترقیاتی کارونه شتا او خانمی ته خو بدوی خانمی خو دومره پسمانده ساتلی دا غبه دوی جاگیر گنو چې دلته به موږ له خلک سي ووټو راکئ خو نه ان شاء الله د خانمی غیرتمند پښتانو او ان شاء الله د محمد ناړه قدرمن عزتمن مشران او کشران دا ځل به تاسو ته ثابته کړي چې دا صرف د عوامي نېشنل پارټۍ ګڼ دی او عزتمندو دلته چې یو خوا زه د دې ایم این ای کارکردګي وګورم بل خوا زه صرف د خپل د یونین کونسل د هغې وخت کې د صدرانو صاحبانو د بجلی په مد کې کارکردګي وګورم د تاڼه تحصیل په مد کې کارکردګي وګورم د خدای فضل سره زمونږ تنظیمونو زمونږ صدرانو صاحبانو د دغې ایم این ای نه کارکردګي ډیره بهتره ده. عزتمندو دغه کس چې ټول عمر یې پاټۍ بدلې کړي دي د خپل ذاتی مفادو دپاره او دا ځل چې ولا کم فنډ ورکړو د مرکز نه ای عزتمندو غیم ستاسو ټول فنډ یې په یو ټیکېدار خرڅ او ورته دا وویل چې دا بوډونه مو لګوه خو ماله پیسې راکه ماله کمیشن راکه. نو ای عزتمندو اسې په ایمانداری ووایه چې داسې کس مونږ قومي اسمبلۍ ته ولیږو نو داسې انصاف. عزتمندو د ایمل خان شانتي یو بول یو تکړه لیډر دی وخت کې قومي اسمبلۍ کې مونږ ته ضرورت دی چې هغه د پښتون د حق لپاره اواز اوچتولی شي د پښتون حق اخیستی شي او چې بیا څوک انکار کوي چې زه د پښتون حق نه ورکوم نو بیا ایمل خان کې دا جرأت شته چې دا هغې کس ګریوان ونیسي او د پښتون حق ته واخلي. نو عزتمندو او دلته پی ټی آی چې کمې وعدې کړې وې هغه تاسو ټولو ته پته پهغې تفصیل کې نظم چې یوه وعده هم پوره نه کړه ګینې تاسو هر چا سره موبایل دی او هغه ټول تقریرونه چې دوی د ووټ د اخیستلو دپاره کړي وو د عوام د ولس نه د ووټ اخیستلو دپاره چې دوی کمې هغه دروغ وعدې او دعوې کړې وې هغه واورئ. یوه خو ډېره ده دوی د هغې وعدو په لار هم نه دي تلي دا د پښتنو دا صوبه د پښتنو دا خاوره دا په دې لسو کالو کې ډېره رستو پاتې شوه. نی سلوی منصوبه دلته راغله نه څه پروجیکټ راغې. ای عزتمندو څومره ټوکې مونږ پورې وکړې څومره لوی لوی خبرې او بیا صرف درې چرګې او یو چرګ راغ او غم او عزتمندو هغه چرګې مو کړو کې وې اگې به نه چولې او خلکو ته ویلې په دې ولګې. عزتمندو هغه منصوبه هم دوه درې میاشتو چلی ده غم کامیابه نه شوه. دا پی ټی آی د دې صوبې دښمنه نه د پښتون بچی لپاره آواز اوچت کړی دی ګینې دلته حکومت مرکز کی حکومت او یو روپۍ دوی نشي خولې چې په دې خپل دوري حکومت کې چې کم د پښتنو حق دی څه خیر یې ته نه غوښتو څه سوال یې ته نه کوو چې کم زمونږ د پښتنو حق دی یو پیسې ته دې خپلې صوبې له روڼړه. نو عزتمندو څنګه چې دوی نورې ټولو ته دروغ وعدې کولې دا وعده به خبرې به هم کولې وی مونږ به داسې خلکو له ټیکټونه ورکوو چې د پاټۍ وفادار وي د پاټۍ سره ډېره وفاداري کړي او بیا تاسو لیدل چې دلته صوبۍ اسمبلۍ کې داسې کس له ټیکټ ورکو چې هغه په خپله د ټیکټ په لالچ باندې پی ټی آی ته تلو او عزتمندو د ټولو نه لوی غل دی د ټولو نه لوی غل دی دغه دا خدمت دی چې د یو ځای نه ترانسفارمر پټکا بل ځای ته ولګوه.
جرگو کی پیسے واخلا خلق لجرگیو کی غدری و رضی کامیابی پسلورم و رس پک خلق مڑیم کڑی او دپک پیسے اغشتی دا آغ خلق مرست کئی چی سوک شکی کئی سوک غلط خلق ساتی آغ کسی دل تراوستو وی دابا وی بدلون راولی وی روخ سڑیم در تراوستو وی دابا چینج راولی نو چی سنگا دو نمبری دا زور منیو دا خپل زان نی دری چند لوی گنکا پو دو نمبری راوستو او دلتے والا دا صوبی اسمبلی ٹکٹ ورکو عزت مندو وورے ٹول دروغ بدرتا وی دا دروغ و قسمون بدرتا خوری قرآنون بدرتا خوری او گورے تاسو دیرو تا بپتی یا دیرو تا بپتنی چی جیبیم دا کانو دا کڑی و دری کانیم گردی گورے نو عزت مندو ام دغا شانتی پا دی دو نمبریانو پا دی دروغ جنو دوکا نشے او اس خواسم خدا پی ٹی آئیو والا اس خو پی ٹی آئی نشان نشتا اس خو پی ٹی آئی لووٹ ورکول خپل ووٹ ڈن تا گرزول دی دا غوی خو حکومت نشی جوڑی دی نسو بی کی نمرکس کی خدا مکا چتا دی کی آزاد کسانوم گٹھلا نو غبا دری او رضو کی دن آگ پاٹو کی شاملی گی چی چا تا پا الیکشن کے انتخابی نخے ملو شوی او داغ انتخابی نخو باندی اسم لو تر آگلی نو دا پی ٹی آئی خو نخا نشتا نیزت مندو نو دا پی ٹی آئی صوبائی حکومت رات لیشی او نو دا پی ٹی آئی مرکزی حکومت رات لیشی نیزت مندو بل آپشن نشتا که خیری پاتم تاریخ با که خیری چه ما خام بانگوی نو دی سری جنڈی حکومت پی نو عزت مندو کوششو که دا سلور شپا گروزی دی خپلو رشتدارو یارانو دوستانو عزیزانو تعلقدارو پسی او گرزه لاتین لطی ووٹ واخ لے چه دا امل خان پا مشرے کی انشاءاللہ پا دی صوبہ کی او خاص کر پا دی زلہ چار صدہ کی سنگی چی مخ کی ریکارڈ ترقیاتی کارون پا دی زلہ کی کڑی دی چی انشاءاللہ دا زلہ اسرہ جنڈا بیا راشی نو دے مل خان پا مشرے کی با دا آگ ترقیاتی کارونو انشاءاللہ ڈبل کارون کی گی او عزت مندو دا ٹول پختنو تا دا دی صوبی او دا دی زلی اسی دن کو تا یو دیر خمو قدا چی دا لس کالا زمونگ دا سوپا سمر اوزا پلی شوا سمر رست پا پی شوا او مونگ پختنو پسی او خاص کرده دل چار صدی خلکو پسی چی دا سمر خنداو شوا اس قسم کارو نشو اس قسم منصوبرا نقلا نو عزت مندو دیر خمو قدا دا ووٹ پا بدلا پا ووٹ پا طاقت دقی خلکو ناشد دا ووٹ تا سر لوی طاقت تی دقی خلکو لا دا سی شکست ورکے دا سی شکست ورکے چی دوی بیا دا الیکشن نم ناخلی